أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم. زما د رڼا د سفر ملګرو السلام علیکم. د وړاندې ویډیو سره منسلک زمونږ د تعلیم او تربیت خصوصا د آغاز او د ابتدایي تعلیم د ماشومانو دویم ویډیو سره تاسو حاضر خدمت یم. امید لرم چې تاسو به ټول صحتمند او ښه وئ. زمونږ سلسله د تعلیم او تربیت د ابتدایي مراحلو سره بحث کوي. نن چې مونږ کوم خبرې زمونږ د ټاپک حصه دي هغه هم د دغه ابتدایي عمر یعنی د 2 سال نه والې 4 کالو پورې ماشوم دپاره چې کوم تربیتي مراحل دي هغې سره به مونږ بحث کوو. ځکه د ماشوم دپاره بهتر او محفوظ ماحول دا ډیر لازمي دی. دا بچي ځکه دا زموږ د مستقبل سرمایه ده او د مستقبل دا بنیاد دا د ماشومانو په تربیت کې په دې وړومبي وخت کې چې دی یو اهم او ضروري حصه ده. ځکه چې په دې وخت کې د هغې د ضروریات د هغې د حقونو د نشونما په هغې کې د هغې سره معاونت دا لکه ډیر زیات لازمي او اهم څیز دی. ځکه چې د ماشومانو د تربیت دپاره خاندان او د خاندان نه بار ماحول دا سازگار کول، یعنی په بار په ماحول کې زمونږ چونکې اثر خو دوره نه دی چې مونږ د ټوټل بار ماحول ایز ا هول ټیک کو، خو تر څو پورې چې د ماشوم ګردوپیش دی نو په دغه وخت کې لا د ماشوم دایره اثر چې دی هغه دوره وسیغ نه چې هغه ډیر زیات بار لري شي. د هغه زیات نه زیات ماحول چې دی هغه د کور ماحول دی، د هغه اندرونی ماحول دی. په دې کې د دې ماحول سره سره د هغه د صحت د غذا او دغه شانتې د معاشرتي تعلیم او د نفسیاتي ارتقا چې دا چې په هغې کې دې وخت کې د ماشوم د یو ارتقایي عمل نه دی تیروځي نو هغې ته توجه ډېره ضروري ده. ځکه چې د بالغ ماشومانو په شانتې د بالغ انسانانو په شانتې چې نور بالغ افراد څنګه وي دغه شانتې ماشوم کې هم چې دی د سوچ سمجھ چې دی دغه پروتي ماده پرته څنګه چې بالغ افراد خبره باندې پوهیږي هغه کې دا صلاحیت پروتي د علم او د پوهې دغه شان په ماشومانو کې هم د پوهې او د سمجھ دا صلاحیت پروتي. ځکه د ماشوم مکمل نشونما دپاره چې دی دا یو اصول دی چې د نشونما دا عمل چې دی دا مسلسل دی، دا نه ختمېدونکی عمل دی. دې باندې به ته هر وخت فوکس ساتي، هر وخت به په دې نظر ساتي او دته به داسې مواقع فراهم کوي چې د ده کې د زده کړې طرف ته رجحان پیدا کیږي او د ده کې دا صلاحیتونه اوباریږي. دا چې دی هم د دغې ابتدایي ټایم چې دی نو مرحلې دي. په دې وخت کې په مور او پلار او ورسره د ده ابتدایي چې کله د نرسري ته دی ورځي نو په اساتذه باندې ډېره زیاته او اهم ذمهداري چې دی نو پرېوځي او د هغې ذمهداري ډېره زیاته درنه ده. په دې سلسله کې دا تقریبا د ده ایج په دې وخت کې د 3-4 کالو عمر یې د دې ماشوم د ده لپاره ښایسته خوشګواره ماحول فراهم کول، هغه ده ته مهیا کول. ځکه چې دغه ماحول د فراهم کولو دپاره د والدینو دپاره د اساتذو دپاره چې دی د نشونما چې کوم مختلف مدارج دی د هغې پوه او د هغې شعور د هغې اګاهي ډېره زیاته ضروري ده. که چېرې فرض کړو په اساتذو کې یا والدینو کې د نشونما هغه د شعور اګاهي نه د مدارجو نو دی د هغې ماشوم صحیح خصمانه او پرورش نشي کولی. ځکه چې د ماشوم انفرادي او اجتماعي کوم ضروریات چې دي
هغه ته به حل هغې پوره کوي چې ته په دې مدارجو باندې پوهېږې. ځکه دا یو داسې عمل نه دی چې ته بس په څه طریقه باندې د ماشوم دی لویېږي به نه. دا مدارج چې دی دا یو مربوط عمل دی، د یو بل سره تړلی دی، پیوست دی، یوه د بل لپاره بنیاد فراهم کوي. نو په دې وجه باندې نن مونږه به د هغې طرف ته کوشش کوو چې مونږ د نشوونما دا کم مدارج دي هغې باندې ځان پوه کړو. نو نننی ټاپک به سپیشلی مونږ دا والو چې زمونږه دا تمهیدي خبرې ما وکړې څه لږې غونته کې به په سمجھ کې مشکلي خو اوس به هغه انشاءالله اسانیږي او زه چې کومه مدعا او مقصد دی هغې ته به اوس انشاءالله مونږ ورسو. نو زمونږ چې کوم نن د ویډیو کومه اهم عنوان دی او اهم ټاپک دی او کوم دپاره چې مونږ تاسو متوجه یو او سوچ ته چې نن به څه په دې کې زده کوو، نو هغه اهم څیز چې دی هغه د هغې یوه حصه ړومبنی چې دی نو جسماني نشوونما ده. اوس جسماني نشوونما چې دی په ړومبني ابتدایي دا چې زه ابتدایي خبره کوم نو دی کې زما په د مسلسل څو ویډیوګانو کې به د 1 سال 2 سال نه والې تر 4 ساله پورې دې ته لکه د ایجوکیشن نه مخکې چې کوم پرایمري سکول ته ماشوم ځي دا زموږ هغه ټارګټ دی. نو جسماني نشوونما کې چې دی نو د هغه څه څیزونه دي چې هغه دې وخت کې چې دی د نشوونما نه عمل نه تېروځي. نو په هغې کې چې دی د ماشوم واړه عضلات او غټ عضلات د هغې فنکشن دی، د هغې کردار دی چې دا به څنګه په هغې کې بهترې نشوونما د هغې کېږي. لکه مطلب دا دی چې غټ عضلات سرګرمۍ څه دي، لکه تلل، د ماشومانو ټوپونه وهل، لوبې شوبې ورته تاسو ویلی شئ، څه څیزونه اوچتول، درانه څیزونه اوچتول، دغه شانتې د هغه د دغې څیزونو سره د هغه چې کوم غټ مسلز دي یا غټ عضلات دي د هغې په نشوونما کې چې دی نو هغه ته دغه میلاویږي. نو په دې وجه ماشومان چې کله هغه د ګرځېدو قابل شوي او هغوی ګرځي را ګرځي، زه ته 3 سال پورې ماشوم دې وخت کې خبره کوم، نو د هغه په منډو تړلو باندې پابندۍ لګول نه دي پکار، د هغه په لوبو باندې پابندۍ نه دي پکار، د هغوی دغه مطابق هغوی له د وزن د اشیاو اوچتولو ازادي ورکول پکار دي. خو چې دغه اشیا داسې نه چې ضرر رسا نه نو قیله نه چې دوی پې ځان خوږ نه کړي. نو که دغه اشیا دي اوچتې نو د دې چې کوم غټ عضلات دي د هغې سره د هغې فنکشن، د هغې کردار، د هغې وظیفه چې کومه ده هغه ښه کېږي او د هغې قوت سیوا کېږي. بعضې نازولي واړه والدین ساتي هغه د داسې قسمه سرګرمونه هغې منې کوي، نو دا ډېر زیات غلطه کوي. یا د ځمکې د لبو نه د خاورو نه هر وخت ماشوم غېږه کې ساتل، اکثر نازولی ماشوم لکه هر بچې په والدینو ګراني، خو بعضې وخت کې ړومبي ماشومانو کې دا یو دغه چې بابا نیا یا مور او پلار چې دی نو هغې ته ډېره زیاته مینه ورکوي، نو وړوکې غېږ کې ساتي، نو دا د سره ډېر زیاتی دی. بلکې کوشش دا دی چې د ګوتې ونه ونیسه دوی او دوی په غولي کې دوی په برنډه کې ګرځوه را ګرځوه. د ده سره د دې ړومبي 2 کالو کې چې کوم محنت دی د ده سره لوبې کول، په کټ کې دی را سملول، لاسونه اړول، خپې ولاړول راړول، دا په دې ماشوم ریلیکس کېږي، خوشحالېږي، سکون محسوسوي. د ړومبي 2 کالو خبره کوم، کله چې د ماشوم د ګرځېدو حالت ته ځي، د ناستې اول د ناستې عمل دی، د ناستې عمل نه بیا وروستو خړپوسه ده چې موږ ورته ماشوم په لاسو په 2 په خپو باندې چې کوم زنګونان لګوي ګرځي، یعنې دا ټول یو سټیج د بل لپاره چې دی بنیاد دی. لکه ناسته د خړپوسې لپاره بنیاد دی، خړپو سره ګرځېدو لپاره بنیاد دی. ما تاسو ته ویل چې د نشوونما عمل دا مربوط دی، د یو بل سره کړۍ لګېدلي دي، د یو سټیپ نه ډایرکټ بل ته نشي ټوپ کولی. لکه یو ماشوم چې دی ناسته لا نه زده کړی دی، خړپوسه نشي کولی. یو ماشوم خړپوسې لا نه دي کړي نو دا نه دی چې دی به وګرځي. نو په دې وجه باندې د ماشومانو په دې وخت کې جسماني کوم دغه چې دی نشوونما چې دا بړوتري چې کومه ده د هغې کې کوم لویوالی چې دی په دې باندې خاص توجه پکار ده او د ماشوم ته ماحول داسې پکار دی چې دی پکې په ریلیکس ماحول کې چې دی وګرځي. د ماشومانو واړه عضلات چې دي د هغې دغه په څه طریقه باندې کېږي، د هغې نمو نشوونما چې دی په څه طریقه کېږي، هغې کې به درته دا وایم چې په ستنه کې تار اچول، دا چې دی نو دغه شانتې
چاول زنانه کې دی او هغې کې چې دی نو تورې دانې چې یا دال وګوري پای کې کاله کاله دانې کاڼي اوچتې دا زه تاسو ته 3-4 کالو منځ کې خبره کوم. نو په دې کې ماشومان انوالو کول پکار دي، په دې کې واړه انوالو کول پکار دي چې هغې د دې وړو دغه د هغې تربیت کېږي. د دې دا زما واړه بندونه چې کوم دي دا چې موږ بندو راکولاو دا واړه مسلز دي. نو دغه قسمه سرګرمۍ وړې وړې کلونې هغې له ورکول پکار دي چې د هغې دا مسل نو بیا که دوی وروستو رایټینګ کوي پین نیسي نو د دوی دا عضلات چې کوم واړه عضلات دي نو د دې چې دی دې کې دغه راغلي په دې کې چې دی نو نرمیم راغلي د بندېدو د کولاوېدو د دې چې کوم قوت دی هغه په دې کې اصلي شوي. نو د والدینو دلته ذمه داري کومه ده چې کله وړوکی لا سکول ته نه دی راغلی نو د هغه په جسماني دغه باندې چې دی لوبې شوبو کې د مشغول ساتل، دی به پریوزي ومو، دی به کېږي مجاړي به ومو، خو لکه ته به په دې دغه کې چې دی په دې مرحله کې به ته د دغې سیز باندې خفه کېږي نه. دا ماشوم دی د ده به الله تعالی حفاظت کوي. یو خو هغه نه چې په کور کې ایسري ده هغې خواته کوم ځای کې چې ایسري کېږي زنانه اکثر ایسري وکړي او هغه ایسري چې دی نو هغه ګرمه کېږي نو د ماشوم رسایي هلته نه ده پکار. د بجلۍ کوم بورډونه چې کوم دي ښکته د ماشوم رسایي هلته نه ده پکار. کوم ځای کې چې د اوبو ټپ پروت وي لکه مثال په طور بعضې زنانه داسې کوي چې اوبو تودولو لپاره د اوبو راډ کېږي الکتریک راډ نو هغې غسلخانو ته ور بندول پکار دي، هسې نه چې ماشوم الټه ور پرېوځي او داسې ډېر واقعات شوي دي. یا په کور کې غټ ټب وي هغې کې اوبه پرتې نو د دغې ځایونو دا خیال ساتل پکار دی چې ماشوم دی هغه ځای کې لبې نه کوي. لبې موقع به ورکوي خو د هغې لپاره سیفټي چې کومه ده د تحفظ کوم اصول چې دي هغه به نه هېرو، هغه به خامخا مخې ته پیش نظر ساتو. باقي ماشوم ته به ازادي ورکو چې د هغه کوم د جسماني د اعضاو کوم ډیولپمنټ دی کوم نشونما ده چې دا په آزاد ماحول کې وشي او د چې کوم مدارج دی په دې دوران کې د 4 کالو کمې سرګرمۍ دي د وجود او کمې وظیفې دي چې هغه په احسن طریقې سره ادا کړي. نو په دې وجه به زموږ د جسماني نشونما چې کوم دا 2 سټیپ دي ما تاسو ته واړه عضلات او غټ عضلات یاد کړو. نو د هغې دپاره تاسو ته ما دا مختلفې سرګرمۍ یادې کړلې چې دا چې دی نو وړو ته په موقع او فراهم کول غواړي. باقي د هغې د غذا خیال ساتل دي، غذا هغې ته متوازن ورکول پکار دي. مطلب دا چې کله ماشوم د مور د فیو نه صبرېږي د دې نه کم از کم یعنې زه به دا وایم چې د کال نه وړوکی ور واوړي نه ده ته لږه ټوس غذا چې دی نو دا فراهم کول پکار دي. هغه کچړي چې ده تاسو رویج ورته خوټ کېدلی چې دی نو ورکولی شئ خو چې دا مساله دار یې زموږ دا کم روایتي چاول دي چې دا ني دغه شانتې هغې ته چې دی ماته روټۍ چې دی چې هغه میده کړی شي ځکه چې ماشوم غاښونه لا نشته دی نو چې هغه ازمه کې اسانه دی د ټوس غذا ته رایب کول پکار دی. اکثر خلک سریلیک ورکوي نو سریلیک چې دی څه بل شی نه دی د هغې نه ښه قدرتي زموږ چې خپل کور کې کوم خوراکونه پېښېږي نو هغه دی ځان سره په پنډه باندې ماشوم د پنډې سره او د ماحول سره ډېر ښه عادت لري. او بل ماشوم ته کوشش دا پکار دی چې دته لوښي کېښودل دی پې ځان څښا کوي خیر دی خو ماشوم په نوړو عادت کول ډېر نه دي پکار چې مور پلار همیشه غېږ کې نیسي کنې دا ماشوم به ترقي نه کوي د ده جسماني نشونما به کمزوري دی به همیشه د مور په تمئ دی به د پلار په تمئ دی به د خور په تمئ چې ماله به راکوي. نو د ده کوم هغه ما چې تاسو ته کومه خبره کوله د ده کوم واړه عضلات چې دي هغه د نوړی فکر هغه په هغې کې ډایرکشن لوښي ته تلو دا به هغه نه ګډوډي. خو که چېرې تا پرېښودو نو دی به هفته 10 ورځې 15 ورځې 20 ورځې کې د ده لاس بالکل تولی شي دی به د لوښي نه په ښه طریقه باندې چې دی خپل خوراک راوچتولی شي. که نه ته ورته په لاس کې ورکوې ته ولې په خوله کې مستقل ورکوې لاس نه سوري خوله کې وله ورکوې په چمچو دی عادت کړی دی نو دا به بیا مشکلي او د دې وړوکې صحت دی د خپل چایس مطابق چې دی خوراک نشي کولی. ته وله کله غټه لوړی ورکوې کله به کمه ورکوې کله به هغه چباو کړي لانې بله به دې ورپسې جفته ورکړي نو د هغه ځکه چې د هغه ستا په منځ کې نه کمیونیکیشن هغه دغه نشته یا به ته تادی کې کار به کوې اکثره میندو ته د کور کارونه هغوی جلدی کې لحاظه هغوی بیا ماشوم زر ماړي. نو ښه خبرداره چې موږ د وړوکي ته د خوراک خپله تربیت ورکو. کوشش به دا کوي چې ماشوم همیشه خپل کارونه د اوس نه په خپله باندې شروع کړي نو دا به د هغه په جسماني نشونما کې چې دی نو ډېر زیات اهم کردار کوي. نیکسټ زمونږ انشاءالله په بله ویډیو کې به مونږ د جسماني پسې زمونږ بله کومه نشونما ده هغې ته به ځو انشاءالله. امید لرم چې زما د دې کم علم مطابق چې کومه د سټډي زما د
کوم کتابونو د ایکسپیرینس کمی خبرې تاسو مخې ته ما کېښودې، الله دې وکړي چې زما د دې کاوش او زما د دې ټوټه پوټه علم زمونږ قوم ته، زمونږ ناظرینو ته فایده میلاو شي. ډېره ډېره مننه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.